پزینو نږدې رښتو کې مونږ یو ډېره غټه غلطي کوو. غلطي زمونږ دای چې مونږ د یو دریم انسان نه نفر نه خبره اورو او په هغه باندې ډېر زر باور کوو، او هغه دروغ خبره هغه غیبت چې د هغه انسان په باره کې بیل شوي دي مونږ د هغې نه پوښتنه نه کوو چې وروره وخورې، آیا تا دا خبره کړې ده، آیا تا دا حرکت کړی ده، یا دا کار دې کړی ده. خو نه، مونږ د دریم نفر نه ډایرکټ د هغې په خبرو باندې باور کوو او راځو ډایرکټ مونږ دا مخامخ انسان چې د هغه مونږ د ګریوان نه نیسو چې دا دا کار ولې کړی، دا خبره دې ولې کړې. دلته مونږ په رشتو کې پاتې راځو. دقیقا کوم چې ډېر یو امچور عمل ده چې زموږ په معاشره کې نن سبا هر دویم کس کوي، لکه انسان سره خپل باید دغه سوچي او دغه یو صحیح فکر وکړي. مثلا زه د تا په باره کې یو خبره واورم د یو چانه چې دا دسې ده وسې ده، زه هغې باندې بلایندلی ولې په هغې باندې زه یقین وکړم یا ځان ړوند ونیسم په هغې باندې باور وکړمه او د تا د سایډ قصه زه وانه ورمه چې دا کس دسې وایي چې آیا دا رښتیا ده نه ده، د تا سایډ قصه واورم. ځکه چې ته د چا نه قصه اورې هغوی پکې خپل هغه نیګټیو پوینټس ټول باسي، هغه ټول په تا باندې اچوي او بیا خپله قصه بیانوي، خپل پکې نه وایي. نو د هغې موضوع د پاره باید د تا نه هم پوښتنه وکوئ چې زه راشم تا ته وایم چې دغه دغه خبره ده، د تا سایډ څه قصه ده. یو خو باور ډېر زیات پکار ده چې ستا په خپل ورور یا دوست باندې دومره باور وي چې درېیم نفر راشي او د هغې په باره کې بد ووایي، دې پر ځای چې باور پرې باندې وکړي څپېړه په دې مخ ورکړه، بالکل په دې خولې یو څپېړه ورکړه چې ستا دا حق څنګه جوړ شو چې اول تا د دې نوم په خوله واخیستو. ته څوک یې چې تا زما د ورور، زما د خور، زما د دوست نوم په خوله واخیستو او ته راځې دومره بې غیرتي کوې چې د دې پر ځای چې تا هغه په خوله ووهې ته راځې او ته د خپل دا دوست د خور د ګریوانه نیسې. بالکل. او چې کله بیا ها غلط ته کله اوسېږي، هله اوسېږي چې کله تا هغه د ګریوان نه ونیوو او هغه درته ووایي چې وروره وخورې دا خبر دا کار غلط ده، په دې باندې باور مه کوه، او ته ورته چې نه تا هم دا کار کړی دی، تا دا خبر کړې ده. او چې کله وخت راشي ته غلط وخیجې او هغه انسان بیا تا د لاسه ورکړی، دلته بیا وخت دلته بیا ډېره ناوخته شي، وخت به درته وخیږي که نه چې خلک څنګه وو تا ورته څنګه فکر کوو. نو بیا وخت سره انسان ته علم کېږي، معلومات کېږي چې زما دوست خو څه یو دا هغه درېیم نفر زموږ دوستي خرابه کړه. نه کوم کس چې د بل خبره درېیم کس ته رسوي هغه یې منافق. منافق. او دا کوم چې پې باور کوي دا یې احمق. احمق. دا منافق چې ده دا بل کس احمق جوړ کړي، او دا صحیح کس چې ده دا دواړه خپلو کې دا منافق او احمق خپلو کې یو شي. صحیح کس که څه کړي هم نه وي خپلو کې ورپسې بد هم ووایي، خپلو کې ورپسې تهمت هم وتړي، او صحیح کس مفته کې بدنام هم شي. صحیح کس څونه کولی شي، صرف دومره کولی شي چې ووایي چې ما دا خبر نه ده کړې یا دا خبره غلطه ده، نور څوک یې. اکثر خلکو کې بیا دومره د زړه زور هم نه وي پاتې چې خپل هغه اکسپلینیشن او خپل صفائی وړاندې کړي. ایا شیر ده کنه و چې خبره پټه خدا خله می ګنڈل خدا او تا ګټل خدا او ما بیلل خدا. نو چې در باندې ته متم ولګیږي در باندې بہتانون نه دروغ نس یو سټیج بیا پتا باندې راشي چې وسی ده نامه کړی دي کنه دی می کړی د زړه زور بیا نه پاته بس تا ګټل خدا ما بیلل خدا. او بهتر ده چې مون بخپل رشتو کې باور زده کو، او بهتر ده چې مون بخپل رشتو کې مونږ پښتنه زده کو. خامخ په انسان باندې مونږ دومره یقیني اوسو، دومره باور ولرو چې مونږ درېیم نفر رانیشي زموږ ترمنځ باندې درار جوړ. بالکل. زموږ د بحث مطلب هم همدغه ده چې زه د تا په اړه د بل نه خبر اورم، هغې باندې د باور کولو په ځای زه تا ته راشم، د تا د سایډ سټوري مې اورم. هېڅکله مونږ باید د یو طرف قصه وانه اورو، د دویم طرف قصه نه ځان هم اورو.